السلام علیکم دوستانو، امید ساتو ټول به ټیک ټاک کې ستاسو دا چې کوم نه نوې کارټن دی او د کی شپګ و کلر دی چې چاته پکاري نو واتس اپ هم شته دی نمبر او ډیلیوري سیستم هم شته نو موږ سره کانټیکټ ساتئ. نوې راغلې ډېر ښکلی کارټن دی.